عموما په افغانستان کې په دولتي ځمکو باندې خلک قبضه واچي هغه آباده کړي د هغې نه بیا ډېر کرت حاصلات راځي. دا کار جایز دی که ناجایز دی؟ خلاصه د جواب دا ده چې ظاهره دا ده چې دا غصب دی او غصب کبیره ګناه ده په شانته د غلا جرم دی. البته که واقعا یو موات ځمکه وي یعنی شاړه ځمکه وي او یو کس هغه آباده کړي نو هغې ته مسله د احیاء الموات وی ابې ځان ته مسله ده حدیث پاک کې راځي من احیا ارضا میتة فهي له. چا چې شاړه ځمکه بې مالکه ځمکه شاړه ځمکه بې مالکه ځمکه یې آباده کړله نبي علیه السلام فرمایي فهي له بس دا د ده شوه او دا بالکل اتفاقي مسله ده. نو البته دغه کوم صورت چې تاسو پوښتلی دی دې کې به یوه اضافه دا وکړو چې که چېرته د وخت اسلامي حکومت خو ورته اندازه وي چې دا خلک په ځمکو باندې قبضه کوي خو بیا هم هغوی په دې وجه باندې جرأت نه کوي اقدام نه کوي د دوی د نیولو چې هر خلک غریب دي خلکو ته ضرورت دی خلک ځمکې نه لري نو بیا یوه نوع د هغوی د طرف نه اجازه شوله نو دا بیا د غصبیت نه وځي نو چې د غصب نه ووتله بیا ګناه هم پکې نشته دی. دا یو ځان ته صورت دی. نن سبا موجوده په افغانستان کې دغه صورت نه دی. زه چې څومره فکر کوم موجوده په افغانستان کې چې کوم صورت دی دا د غصب صورت دی او غصب ناجایز او ناروا دی.